اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر ویډیو کې موږ نوټ پیډ ویلی وو، نو په دې ویډیو کې موږ ایم ایس پینټ شروع کوو یا مایکروسافټ پینټ شروع کوو. پینټ چې دا یو بیسیک ګرافیکس پینټینګ پروګرام ده. په دې کې تاسو په خپل لاس باندې پینټینګ کولی شئ، یو شی کې جوړولی شئ، او په دې کې تاسو نور هم بیسیک ایډیټینګ کولی شئ. یعنې په دې کې تاسو تصویر راخیستلی شئ، په هغه تصویر باندې تاسو خط لیکلی شئ، نوم په لیکلی شئ، د هغه تصویر سایز غټ او کوچنی کولی شئ، نور هم بیسیک ایډیټینګ تاسو په پینټ کې کولی شئ. نو کله چې تاسو اول پینټ خلاص کړئ نو د دغه شکل دغه رقم راځي. دې درو بټنانو ته کیپشن بټنز وایي او دې ته بیا ټایټل بار وایي. په ټایټل بار باندې دوه شان راځي، یو د پروګرام نوم راځي او یو چې هغه صفحه ته په کوم نامه سوي کې هغه راځي. ګوره پینټ خو د پروګرام نوم ده، اوس دغه صفحه نه ده چې دلته ان ټایټل را روان ده. نو زه راغلم دغه صفحه ما په خپل نامه سوي کړه. زما ګوره خپل نوم کې ولیکئ او دا مې سوي کړئ. تاسو کتلی شئ ګوره د ما نوم راغلی او دلته د پروګرام نوم راغلی. بیا راځو په دې کې دې ته کویک اکسس ټول بار وایي، دې ته مینو وایي، دې ته هوم ټیب وایي او دې اپشنانو ته ریبن وایي او دې ته ویو ټیب وایي، دې ته بیا ریبن وایي، دې ته ریبن وایي، دې ته ټیب وایي او د لاندې اخري پټي ته دې ته بیا وایي سټیټس بار. په سټیټس بار باندې تاسو ته د پیج سایز درښیي، د پیج ویډت او هایټ درښیي. دغه رقم دې ته بیا زوم ایریا وایي. د زوم ایریا په ذریعه سره تاسو پیج زوم ان او زوم اوټ کولی شئ. بیا په دې ګوره دا دوه دانې سکرول بار راځي، دې ته ورټیکل سکرول بار وایي، دا لوړو لاندې سپځي، او دې ته بیا هورزنټل سکرول بار وایي. دا نومان به تاسو یاد ساتئ. نو اوله رس شروع کوو له نیو څخه. د نیو په ذریعه سره تاسو نوې صفحه راخیستلی شئ. اوس مثال که چیرې دلته تاسو په خپل لاس باندې یو ډیزاین جوړ کړئ، اوس کوم نوې صفحه راخیستله دا مو ختموله، سمپله به فایل ته راسئ، په نیو به کلیک وکړئ. ګوره تاسو ته وایي دغه صفحه تاسو سیو کوئ، دغه ډیزاین تاسو دلته جوړ کړی ده، دا تاسو سیو کوئ که نه سیو کوئ. کوم سیو کوئ په سیو کلیک وکړئ، کوم نه سیو کوئ په ډونټ سیو کلیک وکړئ، کوم بیرته په دغه کار کوئ کینسل بټن باندې کلیک وکړئ. زه یې نه سیو کوم، په ډونټ سیو کلیک وکړئ. ګوره تاسو کتلی شئ زما ته یې نوې صفحه راکړله. بیا په دې کې دویم اپشن ده اوپن. اوپن په ذریعه سره تاسو تصویر خلاصولی شئ، تصویر راخیستلی شئ، یا په پینټ کې مخکې یو شی جوړ کړی وي هغه تاسو راخیستلی شئ. ګوره ما تصویر راواخیستی. بیا راځو ګوره په دې کې سیو په ذریعه سره تاسو دغه یو شی چې تاسو دلته جوړ کړی وي دا تاسو سیو کولی شئ. دغه رقم سیو یې بار بار سیو کړئ. اوس مثال دلته تاسو په دې تصویر کې ایډیټینګ وکړئ، یو شی کې جوړ کړئ. ګوره سیو کله تاسو کلیک وکړئ اټومیټیک په هغه ځای کې سیو سو له کوم ځای تاسو دا راخیستی دی. که تاسو یا دا د په بل نامه سیو سي نو سمپل بیا تاسو راسئ سیویز باندې کلیک وکړئ. ګوره دا بیا د تصویرانو مختلف فارمیټس دی. په دې کې پی ان جي، جی پی جي، بي ام پي، ګیف پکچرز، دا مختلف فارمیټونه دي. نو سمپل په دغه جی پی جي پکچر باندې به تاسو کلیک وکړئ، عرض سیم سیو کوئ، په هر نامه سیو کوئ، صرف په نوم ورکړئ، په سیو بټن به کلیک وکړئ، دغه تصویر به هلته سیو سي، په نیو نامه به سیو سي. نو بیا ګوره راځو په دې کې شروع کوو له سلیکټ څخه. د په سلیکټ کې اوله موږ سره اول اپشن ده ریکټینګولر سلیکشن. د ریکټینګولر سلیکشن په ذریعه سره تاسو تصویر څلور کونجه سلیکټ کولی شئ. ګوره د تصویر سلیکټ شو، اوس په دې کې کټ کوم کوئ، کوم یې تاسو سلیکټ کړی دی هغه به ختم سي، عرض یې کوم پیسټ کوئ هلته به راسي. او که چیرې اوس تاسو دغه سلیکټ کوئ کوم کاپي کوئ دلته هم شته، ګوره کوم عرض یې پیسټ کوئ هلته هم راځي. نو دا له موږ سره ریکټینګولر سلیکشن. د ریکټینګولر سلیکشن په ذریعه سره تاسو تصویر څلور کونجه سلیکټ کولی شئ، کټ کاپي کولی هم شئ، او له یو ځای بیا د کلیک په ذریعه سره له یو ځای بل ځای ته هم وړلی شئ. نو په دې ګوره بیا دویم اپشن ده پری پام سلیکشن. د پری پام سلیکشن په ذریعه سره تاسو په خپله خوښه باندې یو تصویر سلیکټ کولی شئ. ګوره هر ځای مو سلیکټ کوئ هغه سلیکټ کولی شئ، له یو ځای بل ځای ته وړلی شئ. کاپي کوم اخیستل هم اخیستی، سمپله تاسو سلیکټ کړئ، کاپي یې کړئ، هر ځای کوم پیسټ کړئ هلته به راسي. ګوره تاسو کتلی شئ دا دلته راغلی. نو بیا په دې کې د سلیکټ آل. سلیکټ آل په ذریعه سره تاسو ټوټل تصویر سلیکټ کولی شئ. ګوره دلته ما په سلیکټ آل کلیک وکړئ، ټول تصویر سلیکټ شو. کوم په کیبورډ کې ډیلیټ بټن والی ګوره ټول تصویر ډیلیټ شو. نو یعنی سلیکټ آل په ذریعه سره تاسو ټول پیج ټول تصویر سلیکټ کولی شئ. بیا راځو ګوره په دې کې انورټ سلیکشن. انورټ سلیکشن په ذریعه سره تاسو سلیکشن الټ کولی شئ. اوس مثال ګوره زه راغلم پری پام سلیکشن په ذریعه سره ما دغه حصه سلیکټ کړله. اوس که زه چیرې ګوره ډیلیټ وم هغه حصه ډیلیټ شوله، او که زه چیرې ګوره زه راغلم پری پام سلیکشن ته بیا مې دا سلیکټ کړی، اوس ګوره دغه ځای وړل کېږي. زه ورته م یاده کوم حصه چې ما سلیکټ کړې ده دغه حصه دې پاته سي او نور حصه دې ډیلیټ سي. بیا به سمپل سلیکټ ته راسي، انورټ سلیکشن به وایي. کله چې تاسو انورټ سلیکشن کلیک کړئ ګوره سلیکشن الټ سو. اوس که چیرې تاسو ډیلیټ کړئ دا ګوره هغه حصه پاته سوله، نور حصه ډیلیټ سو. مخته خو به دغه حصه ډیلیټ ده، اوس نور حصه ډیلیټ سو، دغه حصه پاته سوله، ځکه دلته موږ سلیکشن انورټ کوئ الټ مو کوئ. نو په دې کې ډیلیټ خو در وښیو، کوم حصې تاسو سلیکټ کړی هغه ډیلیټ کړئ. نو په دې کې راځو ټرانسپیرنټ سلیکشن ته. ګوره دا اپشن زه اوس درښیم. زه راځم دې خواته یو کوچنی ریکټینګل راخلم او دې ریکټینګل ته زه کلر ورکوم. زه رالم دې ته ما ګرین کلر ورکړئ او دلته مې سټار جوړ کړئ. سمپله ګوره دلته زه رالم سټار مې جوړ کړئ. سټار ته ما دلته بلیک آوټلاین ورکړئ. نو اوس ګوره زه رالم دلته دا سټار سلیکټ کوم، زه رالم ریکټینګولر سلیکشن ته
دا مې ریکټنګل سلیکټ کړئ دلته مې راواخیست. ګوره کله چې هغه سټار ما دلته راوړی نو له دې سره بیکګراوند کلر هم را روان ده. نو زه ورته یا زه دا ټرانسپیرنټ غواړم بیکګراوند کلر نه غواړم دا سپین رنګ نور سره غواړم سمپل به سلیکټ ته راسي په ټرانسپیرنټ سلیکشن به کلیک وکړئ. ګوره تاسو کتلی سئ چې اوس هغه آوټلاین نشته ورسره هغه سپین رنګ نشته ورسره. نو دا د ټرانسپیرنټ سلیکشن کار. دغه رقم ګوره بیا راځو په دې کې کراپ به تاسو ته در معلوم هم وي دا په هر موبایل کې راځي. زه غواړم دا تصویر کراپ کړم د تصویر دغه حصه دې پاتې سي یا نوره دې ختمه سي. سمپل په کراپ کلیک وکړئ. ګوره هغه کوم حصه تاسو سلیکټ کړی و هغه پاتې سو هم نوره ختمه سو. بیا راځو ریسایز. په ریسایز تاسو د تصویر سایز ورغټوئ او کوچنی کوئ سي. په پرسنټیج کې هم تاسو سایز ورغټوئ او کوچنی کوئ سي او په پکسلز کې هم کولی سي. ګوره زه اوس خالي ویډت ورغټوم. ویډت دې 551 ده او هایټ چې د 373 پکسل ده. نو ګوره زه راځم دا 600 کوم. ما څنګه ګوره ما ویډت ورغټ کړی هایټ یې په خپله غټ سو. دا ولې دا د دغه اپشن له وجې د دې مینټین اسپیکټ ریشو له وجې. اوس که چیرې تاسو غواړئ خالي ویډت یې غټ کړئ په هایټ باندې نه غټوئ بیا به له دې څه ټیک مار ختم کړئ. اوس ګوره زه راځم د دې ویډت 600 ده ما 1200 کوئ. ګوره دا ما کلیک کوي اوس خالي په ویډت باندې غټ شو په هایټ نه ده غټ سوی. نو که چیرې دا اپشن لګېدلی بیا که تاسو په ویډت غټوئ په هایټ په خپله غټېږي. که مو خالي په په ویډت یا په هایټ غټوئ بیا به له دې څه ټیک مار ختموئ. دغه رقم بیا بل اپشن د سکیو معنی دا یې ګرځئ موړنا دې ته وایي. ګوره په 100 ډیګري باندې تاسو هورزنټل ګرځوئ. سمپله زه دلته ورکوم 90 ډیګري انټر ما کلیک کوئ. نو سوري 90 نسي ورکولی له 1 څه نیولی بیا تر 89 پورې تر 90 پورې تاسو ورکولی سئ. دلته ما ورکوئ 50 انټر مې کوئ. ګوره تاسو کتلی سئ چې دا یې سکیو کوئ وی ګرځوئ هورزنټلی یې وګرځوئ. که چیرې تاسو ګوره ورټیکلي ګرځوئ بیا به دغه کلیک کوئ. مثال د زه ورکوم 40 ګوره دا بیا دا طرف ته ګرځي دا بیا ګرځي. په ریسایز کې دغه اول دوه د سایز لپاره استعمالیږي ویډت هایټ ورغټئ او دا بیا کږئ. دغه رقم ګوره روټیټ په ذریعه سره تاسو دا ګرځوئ په 90 ډیګري مو ګرځوئ. دغه رقم لیفټ سایډ ته په 90 ډیګري ګرځوئ یا 180 ډیګري باندې مو ګرځوئ. دغه رقم له تاسو تصویر روټیټ کولی سئ ګرځوئ سئ بل طرف ته اړولی سئ. نو راځو ګوره په دې کې بیا بل اپشن ده پنسل. لکه څنګه تاسو په خپل لاس باندې په پنسل باندې کار کوئ دلته هم په خپل لاس باندې یو پینټینګ کولی سئ یو شی جوړولی سئ. او بیا راځو ګوره په دې کې دې ته تاسو فیل ویت کلر ویلی سئ. نو دې په ذریعه سره تاسو ځي ته رنګ ورکولی سئ. هر رقم کلر دلته تاسو سلیکټ کړئ هغه رنګ تاسو دلته ورکولی سئ. نو زه راځم دلته نوې صفحه راخلمه. نو بیا په دې کې راځو ټکس په ذریعه سره تاسو دلته خط لیکلی سئ. هر رقم خط چې مې لیکئ مثال ما نور کمپیوټرز ولیکئ ګوره تاسو کتلی سئ. دلته مې لیکئ بای رحیم لیکل دا مې لیکئ ګوره دلته دا رالی یعنې دلته تاسو خط لیکلی سئ. ګوره کله چې تاسو خط ولیکئ هلته ولیکئ بای رحیم لیکل. اوس که تاسو غواړئ د دې خط سټایل باندې ور بدل کړئ هم کولی سئ. ګوره دا خط ما سلیکټ کړئ دلته تاسو فونټ ور چینجولی سئ. فونټ مینا کوم خط ستاسو لیکلی ده د هغه مختلف په مختلف سټایلو کې تاسو راوستلی سئ. ګوره ما دا سټایل سلیکټ کړئ. بولډ یې پنډۍ نری کړئ ایټالیک یې کږئ او سیده کړئ. انډرلاین لاندې لیک ورکړئ او سټرایک تھرو یې کاټه کوي. سټرایک تھرو ګوره دا د چیز لپاره استعمالیږي زیاتره ګوره دلته مختلف دا رقم شان راځي. دلته یوه لار ورته لیکلي وي اولډ پرایس مثال ډېر زیات وي 300 روپۍ بیا نوی پرایس یې راغلی وي هغه لږ ارزانه وي. نو دا زوړ پرایس یې دی سلیکټ کړی وي او دا یې سټرایک تھرو کړی وي دا رقم کاټه کړی وي. دغه رقم دلته بیا تاسو سایز هم ورغټولی سئ یعنې کوم خط ستاسو لیکلی د هغه تاسو غټوئ او کوچنی کولی هم سئ. بیا په دې کې ګوره راځي یو د اوپیک د یو ټرانسپیرنټ ته. زه راځم تصویر راخلم اوپن ته زه رالم دلته زه یو تصویر راخلم په تصویر باندې خط لیکم. نو ګوره دا تصویر ما راواخیستی دلته ما ولیکئ مثال بای رحیم علي خیل. ګوره ما خپل نوم ولیکئ. نو اوس په دې ګوره دلته په تصویر باندې بالا ګوره خط ولیکل سو. اوس که چیرې دلته اوپیک تاسو کلیک کوئ بیا بیکګراوند ورسره راځي سپین کلر ورسره راځي او کوم ټرانسپیرنټه کوئ بیا سپین کلر نور سره راځي او خط ته کوم رنګ وربدلوئ سمپل هغه نوم سلیکټ کوئ دلته هر رقم رنګ سم ورکوئ ګوره هغه رقم رنګ تاسو دلته ورکولی سئ. نو هر رقم کلر سم ورکوئ ګوره هغه کلر تاسو دلته ورکولی سئ. نو دغه رقم ګوره بیا مخته ځو په دې کې د ایریزر په ذریعه سره تاسو یو شی میټاولی سئ. ایریزر د میټاوټ ته دغه رقم په دې کې راځي ګوره په دې کې کلر پیکر دې ته آی ډراپر هم ویلی سئ کلر پیکر هم ورته ویلی سئ. دې په ذریعه سره تاسو له تصویر سره رنګ اخیستلی سئ. مثال زه غواړم له تصویر څخه دغه اسماني کلر راواخلم. ګوره دلته فلحاله دا اورنج کلر سلیکټ ده ما دغه اسماني کلر کلیک کړئ ګوره هغه کلر ته رالی. اوس د هر ځای دا کلر استعمالوئ هغه کلر تاسو هلته استعمالولی سئ. مثال ګوره
دلته ما کلیک وکړئ ګوره هغه کلر دلته استعمال شو دغه رقم زه راځم ګوره دغه د غاړې کلر راخلم دا یلو غوندې کلر شي دا ما کلیک کړئ ګوره هغه کلر دلته راغلی هر ځای چې اوس هغه کلر استعمالوئ هغه تاسو استعمالولی شئ بیا په دې کې راځو ګوره زوم په ذریعه سره تاسو دا رانږدې کولی شئ په چپه کلیک کې بیرته لرې کولی شئ او برشش کې بیا له موږ سره مختلف برشان دي دا مختلف قسمونه دي تاسو د مختلف شان لپاره استعمالولی شئ یعنې کله تاسو په خپل لاس باندې پینټینګ کوئ نو دا تاسو استعمالولی شئ نو زه راځم کنټرول این مې والی نوې صفحه مې راواخیستله په دې کې ګوره دا بیا مختلف جوړ شوي شیپونه دي اوس دا شیپ ګوره تاسو په خپل لاس باندې مثال جوړوئ وخت ضایع کوئ نو دا ټوټل جوړ شوي شیپونه دي دا ټوله تاسو سره اخیستلی شئ کار ځینې اخیستلی شئ په مختلفو شانو کې استعمالولی شئ اوس ګوره راغلم دلته مثال دا شیپ ډرا کوئ په دې کې راځي آوټلاین آوټلاین یې بارډر ته وایي دا د کوم شیپ آوټلاین چې د ګوره دا ته په کوم ډیزاین کې غواړئ مختلف ډیزاینونه دي ګوره د لیګ اویل رقم ده یا رقم سټایل چې مې ورکوه هغه سټایل ورکولی شي پیل کې بیا دننه تاسې سټایل ورکولی شي مثال زه راځم ګوره دلته بیا یو تصویر راخلمه نو دا بیا په تصویر معلومیږي دغه یې نه معلومیږي نو دلته ما دا ور ډبل تصویر راواخیستی دلته مې دا ریکټینګل راواخیستی ګوره دا خو آوټلاین ده په بارډر باندې استعمالیږي په دې کې راځي پیل بیا دننه استعمالیږي دننه چې تاسو رنګ ورکړی وي کوم رقم ورکړی وي نو دا مختلف افیکټسونه دي په دغه افیکټس کې تاسو راوستی بیا سایز په ذریعه سره تاسو دې آوټلاین ورغټوئ او کوچنی کولی شئ او دلته کوم رقم رنګ ورکوئ هغه رنګ ورکولی شئ دننه کوم رنګ ورکوئ خو دغه پیل ویت کلر اپشن به راواخلي دلته بیا ورکوئ نو دا بیا له موږ سره مختلف رنګونه دي په ایډیټ کلرز کې تاسو په خپله خوښه باندې هم رنګونه جوړولی شئ ګور نمبر په حساب سره هم جوړولی شئ سی ریډ د دونه ګرین د دونه بلو د دونه هیو د دونه سچوریشن د دونه او د اخري کلر د دونه دلته تاسو په خپله خوښه هم رنګونه جوړولی شئ مثال ګرین غواړم څونه دي تیز څونه دي خامې اوکې ګوره هغه کلر به دلته په خپله راسي دلته به هم راسي بیا په دې کې راځو ګوره ویو ته زوم یې نه رانږدې کوئ زوم اوټ یې لرې کوئ او 100% یې پوره 100% کوئ رولر بیا پټه درکوئ دا ګوره پټه یې درکړله او بیا به دې ګریډ لاین دا ګراف درکوي ګوره په پیج باندې مختلف دا رقم لاینونه رالو دې ته ګراف وایي نو ګریډ لاین هم ورته ویلی شئ دا ختمې راولي سټیټس بار ګوره که چېرې تاسو له دې سټیک مارک ختم کوئ هغه زوم یې په کوم ځای چې موږ پیج نږدې کوئ لرې کوئ هغه ګوره ختم شو که چېرې تاسو سټیټس بار وي ګوره هغه هم بیرته رالی او اوس تاسو ته د پیج سایز مایز هم دلته تاسو ته درښي فل سکرین په ذریعه سره تاسو ګوره دغه فل سکرین کولی شئ او کوم فل سکرین ختم وایي په کیبورډ کې به اسکیپ بټن وایي نو کله چې تاسو اسکیپ بټن وایي نو فل سکرین به بیرته ختم شي دغه رقم ګوره په دې کې نور هم ډېر شان دي په دې کې د پرنټ په ذریعه سره تاسو پرنټ رایستی شئ اول به تاسو پرنټ پریویو ګورئ په پرنټ پریویو کې تاسو ته دغه پیج درښیي چې دا له تاسو سره په پرنټ کې څنګه راوځي نو بیا په دې کې د پرنټ پیج سیټ اپ کې تاسو د پیج سیټ اپ کولی شئ مثال سایز مایز ورکولی شئ په کم سایز کې دی لیټر سایز کې دی غټ دی کوچنی دی پورټریټ مطلب په جګوالی دی او لینډسکیپ مین په اوږدوالی دی یعنې دلته تاسو ګور پورټریټ کې موالی په هایټ باندې به وي لینډسکیپ کې موالی په ویډت باندې به وي مارجین ورکولی شئ دا ما تاسو ته په نوټ پیډ کې هم ویلی و مارجین دا خالي څو ته وایي دلته بیا تاسو دغه کوم شی تاسو جوړ کړی دا تاسو سینټر ته راوستلی شئ که چیرې صفحه لینډسکیپ وي بیا به هورزنټل وي سینټر ته به راسي او که پیج پورټریټ وي بیا تاسو ورټیکل وي هغه کوم شی تاسو جوړ کړی هغه به سینټر ته راسي دلته بیا تاسو پیج زوم ان زوم اوټ کولی شئ او دلته هم کولی شئ اوکې بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ کوم پرنټ رایستی په پرنټ به کلیک وکړئ هلته به پرنټر وښیاست کاپیانې هر څو کاپیانې چې موږ وخت پرنټ بټن به کلیک کړئ پرنټ بیا راوځي نو بیا په دې کې دا ګوره پرام سکینر او کیمرا که چیرې تاسو له کمپیوټر سره له خپل کمپیوټر سره سکینر یا کیمرا کنیکټ کړې وي نو له هغه ځای تاسو تصویران شان راخیستلی شئ سینډ ان ایمیل په ذریعه سره تاسو دا کوم تصویر یې کار شئ هر پینټس تاسو جوړ کړی هغه تاسو په ایمیل لیږلی شئ سیټي ډسکټاپ بیکګراونډ په ذریعه سره تاسو دغه په دا کوم تصویر تاسو دلته راخیستی دا په کمپیوټر په سکرین دراولی شئ خالي کلیک به وکړئ اوکې بټن باندې کلیک وکړئ ګوره دغه به دلته په سکرین باندې ودرېږي دغه رقم په پراپرټیز کې دلته تاسو ته د تصویر ویډت او هایټ هم درښیي سایز هم درښیي په کوم تاریخ چې تاسو دغه سیو کړی هغه هم درښیي دلته تاسو بیرته ګوره ویډت او هایټ هم ورچینجولی شئ بیا په دې کې راځو ګوره فایل کې اباوټ پینټ کې د پینټ باره کې څو انفارمیشن درکوي دا کم ورژن دی د پینټس او تاسو کومه وینډوز انسټال کړې ده او بیا په دې کې د ایګزیټ یې چې کوي ختموي نو پینټ له موږ سره ختم شو یو کوچنی اپشن له موږ څخه پاتې و هغه اپشن به زه اوس تاسو در وښیم ګوره په اوپن کې خو تاسو تصویر راخیستلی شئ مثال دا تصویر تاسو راواخیستی اوس کوم دوه تصویران سره یو ځای کول یو به دا صفحه تاسو زوم اوټ کړئ کله چې تاسو دغه زوم اوټ کړئ نو ګوره په دا کونج کې کوچني سپین نورزونه رالو دا نورزو به د دې نورزو په ذریعه سره تاسو صفحه غټولی شئ کله چې تاسو صفحه غټه کړئ اوس ګوره بل تصویر دلته راخو نو بل تصویر به تاسو په اوپن کې نه راخئ ځکه کوم په اوپن کې راواخیستی دا زوړ تصویر ختمیږي تاسو بلته راسئ دا پیسټ تر دا پیسټ لاندې کوچنی نشان ده په دې کلیک وکړئ په دغه پیسټ په هم کلیک وکړئ هر ځای چې تصویر پروت دی هغه تصویر به ګوره راواخئ نو اوس مثال 2 3 4 5 هر څو تصویران سره یو ځای کولی هم شئ بیا کوم سیو کوئ سمپل په سیو بټن باندې کلیک پسې وکړئ هغه تصویر به هلته سیو شي
نو دا له موږ سره پینټ نو تاسو دا کومې ویډیوګانې چې ګورئ دا ویډیوګانې باید تاسو 2-3 وارې وګورئ په دې باندې پریکټیس وکړئ نو انشاءالله سره به مو په خلاص وي. تاسو دای مه کوئ چې په یو وار باندې ټولې ویډیوګانې وګورئ نو بیا اخر ته تاسو ورته کښېنئ هغه له سره ګورئ. نه دا کوم ویډیوز زه جوړوم دغه ویډیو باید تاسو 2-3 وارې وګورئ پریکټیس به وکړئ نو انشاءالله سره به مو خلاص وي. نو تر بل ویډیو ماته راکړئ اجازت. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.